بدر منير ماما یا نن خو څه خطرناک خطرناک آوازونه راځي یار د دې ځنګل نه تیار یو که نه اوهو نقلی شاروخانه دا آوازونه ستا خپل په دې غوږونو کې دي سم نشته یریږم راځه زه درسره یم ته ولې غم کې یار زه درسره یم چې فکر ونه کې لکه دا خو رښتیا ډېر خطرناک چې داسې دي یار شاروخانه اوس پسې چل کېږي یاره لکه دا خو صبره شام بد آګانې دي یار لکه نقلي شاروخانه یار د تښتېدو لار اوس ګوره یار چې په کومه به اوس تښتو یار دا شیزونه خو یار ما پړم بزر ولیده ډېر خطرناک دي زه چې تښتو یار د تښتېدو بندوبست وکړئ چې تښتو یار زه خو منډه نشم والی خو یار زه چې تښتو توتو تښته توتو بدر منیر ماما همت وکړه اوس تښتم توتو تښتېدو واله نه دی دا وخت دی وستا د بادرۍ ته خو ډېره بادري ښې خلکو ته اوس وښیه خپله بادري ځئ چې مخکې ځو زه در سره ولاړ یم راځئ چې ځو اوس Oh,
Oh,